له عمره کم ذهن برتر لرمه له عمره کم ذهن برتر لرمه په وطن مړم خو دلبر لرمه او دا ځل جامې ځان ته په شوق ګنډمه وطن ارام دی زه اختر لرمه دا ځل جامې ځان ته په شوق ګنډمه وطن ارام دی زه اختر لرمه او زه په کابل باندې پوره مین یم زر ځلې شکر پېښور لرمه زه په کابل باندې پوره مین یم زر ځلې شکر پېښور لرمه د ملنګ جان له شاعرۍ نظر شم خو د طراب په شان نظر لرمه اره خبره ښه سیده کومه که سر مې ځي ځیګر لرمه زاهد د ټولو د پښو خاورې دی خنزیر دښمن ته دا هنر لرمه مننه نظم ته راځمه چې ما د پښتنې ادې شیدو نسکه کړې ده ما د پښتنې ادې شیدو نسکه کړې ده ما ته د ځوانۍ او د غیرت خبره مه کوه او زه خو خدایي د دې لوی خدای منم چې خدای مې دی نور خدایانو د عزت خبرې مه کوه او لا مې په بدن کې د زخمونو نښې پاتې دي لا مې په دې خاوره د باروتو کرښې پاتې دي لا مې په دې قام د نفرتونو څپې پاتې دي لا مې په مشرانو د پیسو مزې پاتې دي لا هم امکان شته ده چې دا لمر له بلې خوا راشي لا هم امکان شته ده چې قیامت په منګه بیا راشي او چا ګیرې اوږدې کړې ترېنه جوړ دین خادمان شول چا پګړې په سر کړې ترېنه جوړ بیا شیطانان شول چا سر کې خط واچو اروپا تر څنګ روان شول پاتې پښتانه مې بیا په دغه بیابان شول څنګه مو تاریخ هېر کړ لهجې مو کړې بدلې غوږونه مو کار نه کړل او څېرې مو کړې بدلې او څو به د دې جوارو په پټیو کې ځان بوخت ساتو څو به په دې خپلو وینو ځان د خصلت ساتو سوله به راغواړو لکه ناوې بې پت ساتو جنګ په کاڼو ولو دغه زړه به ورته غټ ساتو او زور به په وزرو کې پیدا کړو چې بازوانې کړو خپل د وطن نوم به په قلم باندې روښانه کړو او دغه تورو شپو ته به مشال راوړو خپل ساده ذهنو ته نوی خیال راوړو او تیره به په هیره دا کمال راوړو داسې ورورګلوی بلوی مثال راوړو او ستا زاهد خبره سر او تال راوړو چې نفرت به ورک کم سم نظر دی نفرت به ورک کو سم نظر دی قام مې له ځانه ناخبر دی مازدیګری دی زیړی لمر دی وطنه تا باندې اختر دی خړه جنډه دی په نړۍ کې رپونه راځم یو بل غزل تم چې وی لرنګه خوارم بدماشي نه کوم لرنګه خوارم بدماشي نه کوم مرمه دوه رنګې زندگی نه کوم او حسبی الله پروردگار مې بس دی حسبی الله پروردگار مې بس دی د بندگانو بندگی نه کوم او دا ځل که راغلمه خبره واوره دا ځل که راغلمه خبره واوره ستا د کوڅې به ملنګي نه کوم او ملي ماتم اعلان که و دښمنه ملي ماتم اعلان که و دښمنه افغانستان یم غلامي نه کوم او بیت داسې دی چې پښتون د سلو کالو غچ اخیستی پښتون د سلو کالو غچ اخیستی د دې او د تور پنجاب خو په بخښنې سره چې پښتون د سلو کالو غچ اخیستی د تور پنجاب ته خو زاري نه کوم او مور مې ویل زاهده سر به وخورې زه په بېننګو شاعري نه کوم مننه که غواړئ د شیبه باران اونیزه مشاعره کې برخه واخلئ د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین 2 بجې ترسره کیږي پته د لومړي مکرویانو وروستی تمځای د سمټ خانې 3 لارۍ مقبل مارکیټ د طلایي دروازې ښوونیز مرکز د اړیکې شمیره 0 واویا شپږ څلوېښت اته څلوېښت 101